السلام علیکم په یو نوې ویډیو کې د وقاس لړواله سره دوستو په دشته زموږ د ماشومان ولې ډیپریسټ د دې شاته ریزن څه دی دا ولې نن سبا سوسایټ کیږي دا ولې نن سبا خلک چې دی مختلف داسې حرکات کوي دې شاته ریزنز دي او هغه ریزن د څه د لاسه دي راځئ چې په دې باندې یو څو خبرې وکړو زموږ په کورونو کې یا زموږ په سوسایټي کې چې کله ماشوم پیدا شي موږ هغه ته چې کله هغه رالو شي د څلور پنځو کالو شي موږ هغه ته چې کله سکول ته سټارټ شي موږ هغه ته دا ښایو چې ته به ډاکټر جوړیږي ته به انجینیر جوړیږي ته به پایلټ جوړیږي موږ د هغه ماشوم هغه کیپبلټیز د هغه صلاحیت لګتلی نه یي خو موږ په هغه باندې یو دغه ولګو چې ته به بس ډاکټر جوړیږي که د هغه په هغې فیلډ کې انټرسټ یي او که نه خو هغه بیا کوشش کوي چې د خپل مور او پلار دپاره هغه فیلډ ته لاړ شي او د هغې د وجې چې دی هغه ډیپریس کیږي ورو ورو چې هغه کله لویږي په کار ده چې موږ د خپل ماشومان له ټایم ورکړو چې مطلب دوی په خپله خپل فیلډ سلیکټ کړي چې د دوی په څه کې شوق یې چې دوی هغه فیلډ ته په خپله لاړ شي فار اگزامپل زما یو سبجیکټ نه دی خوښ خو نه چې زه څنګه سکول ته سټارټ شوم زما مور او پلار ماته وایي چې ته به بس ډاکټر جوړیږي ته به انجینیر جوړیږي ته به فایرمن جوړیږي دا زما په ذهن کې یو بوج چې بس زه خو بس ډاکټر جوړیږم زه به انجینیر جوړیږم زه به فایلټ جوړیږم د هغې نه علاوه که به ما کې بل څه ټیلنټ وي که به ما کې بل څه سکلز وي زه به هغه نه جوړیږم زه به صرف د خپل مور پلار د امید چې دی په دغې باندې به ځم او زه به یو ډاکټر جوړیږم نو دا یو ډېر غلط مس کنسپټ دی راځئ چې د دې نه راوځو ځکه چې د دې د وجې چې دغه ماشومان بیا ډیپریس کیږي که تاسو وګورئ که نه څنګه چې دا ماشوم پیدا شي په کار دا ده چې مطلب دی کله سکول ته سټارټ شي چې موږ ده ته دا وښیو چې ته به انسان څنګه جوړیږي ته به د خلکو سره لین دین څنګه کوې ته به ناسته پاسته څنګه کوې ته به په دې سوسایټي کې څنګه پاتې کیږي انسانیت څه ته وایي دا زموږ د ژوند مقصد څه دی ایجوکیشن څه دی چې موږ ده ته بیسک شیزونه واخلو به نسبت د دې چې موږ ده ته دا ووایو چې ته به ډاکټر جوړیږي ته به انجینیر جوړیږي ځکه داسې ماشومان چې په هغه کې نور ټیلنټ شي هغه کې نور کیپبلټیز وي هغه نور څه جوړېدی شي خو موږ هغوی باوند کړو د خپل څه ریزنز د وجې چې نه بس دی به خامخا ډاکټر جوړیږي پای کې بیا موږ کمپیریزن شروع کړو په فیملیز کې چې زموږ په فیملی کې پلان کوي ډاکټر دی پلان کوي دا چلو کړو پلان کوي دا چلو کړو او موږ هغه خپل ماشومان باوند کړي پکار ده چې دا لیو کړی شي دغه ماشومانو ته خپل رایټس میلاو شي چې دوی په خپل خپل ډیسیژن والي چې زه به څه جوړېدم ځکه چې انسان کله په خپله ډیسیژن والي د هغه پکې انټرسټ وي پایکې هغه ډېر څه کولی شي او هغه پکې یو نیکسټ لیول ته تللی شي نو په کار ده چې موږ خپل ماشومان باوند نه کړو د سټارټ نه بلکې هغوی ته هغوی په خپله خپل ډیسیژن واخلي ځینې داسې کسان دي چې هغې کې کرکټ ټیلنټ وي هغه پلیئر جوړېدی شي هغې کې د فټبال ټیلنټ وي هغه پلیئر د فټبال جوړېدی شي په هر انسان کې خپل خپل ټیلنټ دي په کار ده چې موږ هغه لیو کړو ځینې چې دی آی ټي طرف ته لاړ شي کم انسان چې په کوم سیس کې انټرسټ یو ساه جوړې د غواړي په کار چې موږ خپل ماشومان په هغې کې سپورټ کړو په نسبت دا چې موږ هغوی ته چې نه ته جست ډاکټر به جوړېږي د هغې وجه دا ده چې بیا دغه ماشوم چې دی ډیپریس شي او هغه بیا خپل سټډي نشي کنټینیو کولی هغه بیا کیریر او دا دومره ډیپریس شي چې د هغې نه هغه بیا بل طرف ته لاړ شي نه هغه سبق وایي هیڅ ټیم جوړ نه شي نو د هغې نه ښه دا ده چې موږ خپل ماشومان بیخي فری کړو هغوی خپل ډیسیژنس په خپله واخلي بلدا چې موږ هغوی ته د خپل کلچر وښیو کوم چې زموږ د پښتنو کلچر دی هغوی هغې ته بوزو د دې موبایل او د دې نه هم لږ راوباسو چې بهر هم یو دنیا ده په معاشره کې به څنګه پاتې کیږي د خلکو سره به لین دین څنګه کې بل ځان سره یې لاسنیو له بوزو ځکه زموږ دا حساب دی چې دا لاسنیو چې دغه موږ د کور د مشر په سر باندې ټیکه ده بس چې دغه موږ شو دی به لاسنیوی لځي باقي به یو قسم نه ځي دا نه ده راځه چې د ځان سره د خپل ماشومان د بوزو دوی ته د خپل کلچر واخلي دوی ته ځان سره بیټکونو ته بوزو هغه خپل کوم ښې ښې خبرې چې دی خپل چې کوم ښې طریقې دی هغه ورته وښایو نو بس په دې خبره کې زما سره اګری وکړي او په ډیپریشن انزایټي باندې ډاکټر لقمان حکیم یو ډېره ښه ویډیو جوړه کړې ده هغه وګورئ او چې دا به څنګه ختمېږي. Thank you so much.